د ترنګور شاروالي له خوا جوړه سوې دا کمیټه مسولیت لري تر څو ښار کې د توکو لپاره له ټاکل سوي نرخ پاڼې څارنه ترسره کړي. مسولین وایي د تیرو څلورو ورځو راهیسې هغه لسګونه هټۍ او دوکانونه تړل سوي چې د روژې را رسېدو سره پکښې توکي په لوړه بیه پلورل کېدل. کومې نرخنامې ورکول سوي دي د دغه نرخنامو څخه څوک سرغړونه وکړي په اول قدم کې به د دې دوکان ورته تړل کېږي او د تکرار په صورت کې به د محکمې ته معرفي کېږي. روژې مبارکه میاشت کې به یوه نه بله ورځ یا حتی روزه به موږ د دې کوښښ وکړو چې ښار ته راووځو، که هغه خوراکي توکي وي، که نفتي توکي وي، که هر ډول وي، موږ به د نرخونو په کنټرول کې انشاءالله د پام وړ تغیرات راوړو. بل خو د ترنګکوټ یو شمېر ښاریان هم له یاد اقدام څخه خوشي څرګندوي. وایي د روژې میاشت په راتګ سره یو شمېر هټیوالو د توکو بیې تر پخوا څو برابره لوړې کړې وې، خو اوس د مسولینو په هڅو تر ډېره بېرته راټیټې سوي دي. ځینو دوکاندارانو د روژې په راتګ سره نرخونه ډېر لوړ کړي دي. د کوم خلک چې غریبان دي د هغو وس نه پرسېږي چې هغه خوراکي توکي چې په ورځني ژوند کې اړتیا لري هغه توکي رانیسي یا استفاده ځینې وکړي. د دونی ورده چې څه موده وړاندې د اسلامي عمارت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند هم د روژې مبارکې میاشت په مناسبت د مبارکۍ په یو پیغام کې له ټولو مسولینو او تجارانو غوښتي وو چې د خوراکي او غیر خوراکي توکو د نرخونو کنټرول لپاره د جدي هڅې وکړي.